السلام علیکم، زه غفران الله مو دا وخت تاسو د افسوسناک خبرنه خبرو چې په تحصیلي بریکوټ کې دوه افسوسناکې پیښې مخې ته راغلي. یوه د ټرافیکي پیښه د پرړۍ په مقام باندې مخې ته راغلي ده چې د سوزکي او د رکشې په منځ کې چې دی هغه ٹکراؤ شوی دی چې د هغې په نتیجه کې 15 تنان په موقع باندې زخمیان شوي دي. همدغه رنګ یو ګاډی چې دی هغه د لنډاکي په مقام باندې اوبو ته یا سیند ته چې دی هغه پرېوتی و، دغه ګاډی هم د ریسکیو 1122 ځوانانو ریکور کړی دی. دغه دواړه پیښې څنګه مخې ته راغلې وې پوره تفصیل به اخلو. دا وخت زموږ سره د ریسکیو سټیشن او سین چارج بخروان صاحب په لاین باندې د هغوی نه تفصیل اخلو. بخروان صاحب، د دغه دواړو پیښو په هکله را سره پوره تفصیلات شریک کړئ. غفران صاحب، دا بریکوټ پاړلۍ نه مو مقام کې زموږ سره سوزکي او رکشې ترمنځ تصادم شو، ټکر شو، 15 کسانو کې زخمیانو. هغه چې څنګه زموږ کنټرول روم ته 1122 باندې کال وشو، اطلاع میلاو شول، نو دا زموږ ټیم چې دی د بریکوټ ټیمو، دا کسان چې کم بریکوټ والا تحصیل هاسپټل دی هغې ته پس ایډ ورته ورکو، هغې ته چې کم دی دی دا شفټ للو کار چې دی د لنډاکي په مقام باندې د شپې 12 بجې دا کم وله چې را بله شوې ده جیدو دریای سوات نه یا سوات د سیند نه هغې ته چې دی دا پرېوتی و، کیپسای شوي، الټه شوي و. دې کې یو ډرایور و، د هغې ثناء الله نوم دی، کوم چې د دغه علاقې اوسېدونکی دی. لکلی هغې ورکې بچ شوي دي. بیا نن زمونږ کنټرول روم ته کال رالو، نو مونږ په دې پسې ریکوري وهیکل د هغې آی ډی ده SRR3 دا ورته مونږ موکو، او الحمدلله مونږ چې کومه دی ریکوري دا کار چې دی سیفلی ریکور کو. صحیح ده، ډېره مننه ستاسو تفصیل راکولو.